په افغانستان کې بهرني جنگیالي څوک دي او د داعش او طالبانو ترمنځ جګړې په څه کېږي؟ په ننګرهار او فراه کې د دواړو ډلو ترمنځ د جګړو خبرونه رارسېدلي دي چې په همدې اړه د فراه ولایت د محترم والي محمد آصف ننګ صاحب سره خبرو ته کینو. ننګ صاحب موږ سره د سکایپ له لارې په مستقیمه بڼه مل دی. د دوی نه ډېره مننه ننګ صاحب. ډېره زیاته مننه د ټولو بوختیاو سره سره موږ سره همکاري کوئ. کور مو ودان. په فراه کې د داعش او طالبانو ترمنځ د جګړو خبرونه راځي. آیا حکومت هیڅ مطرح نه دی؟ هلته څه حال دی؟ له تاسو یې غواړو واورو. سلام وړاندې کوم. د فراه ولایت په دوه سیمو کې داعش استوګنځای درلود. په اول کې دوی کار آغاز کړو. متاسفانه د هغه سیمو کې چې هلته ډېر وخت نه دولتي سلطه نسته، بخصوص په بکوا کې په ځینې سیمو کې، هلته داعش راغی. بیا له غنځه کې خلکو وڅاړو، سیمه ییزه خلکو. بیا راغلو خاک سفید ولسوالۍ ته. په خاک سفید کې کال مزار په نوم باندې یو منطقه کې دوی اوسېدلو، چې اوس په مکمله توګه داعش ویلی سو چې په فراه ولایت کې نسته داعش. ښه، په ننګرهار کې ویل شوي چې داعش د څو ولسوالیو څخه طالبان ایستلي دي. په فراه کې هم داعش همدومره تاسو ویل چې اوس نشته، خو ویل کېږي چې یوه اډه یې درلوده، خلکو ته یې البته روزنې ورکولې، هغو کسانو ته چې دوی ته یې مخه کړې وه. هلته څومره زورور ښکاري ستاسو په نظر؟ د خاک سپید د سیمه ییزو چارواکو په قول چې په فراه کې دا خبر ورکړ شوی چې د شپږو سوو سیمه ییزو د ملاتړ په شمول د داعش یو روزنیز کمپ هم جوړ شوی و. د دوی کمپ شاید ټول تعداد یې یعنی تر 200 به زیات شوي نه وي. په اول کې چې دوی کله دلته راغلو، اما زه فکر کوم د دوی اخري مقدار چې په هغه سیمه کې جنګېدلو د سلو په حدودو کې بولو. او د دوی درې رهبران حسیني او مالک منصور او دغه عبدالرزاق مهدي، دوی دا سیمه پرېښې ده. ویل کېږي چې دوی ګویا شینډن ته تښتېدلي دي او طالبانو لاره ورکړه. د دوی ترمنځ مړی وسو، څلوېښت مړی هم سوي دي. منتها په هغه سیمه کې مغلقه سیمه وه. دوی چې اوسېدلو هم ټرنیز کمپونه جوړ کړی وو. موږ هم یو ځل حمله پرې کړې وه چې دوی ته تلفات اوښتلي وو. نو له هغه نه وروسته دوی فعالیت په فراه کې نه ده آغاز کړی. یعنی په فراه کې دوی هیڅ نوه فعالیت آغاز نه کړو. هغه مرحلې ته دوی موږ هم پرې نه کول او دومره دوی حد هم نه درلود و نه رسېدل. بله ننګ صاحب، څوک دوی ته مخه کوي؟ دا طالبان دي چې رټل کېږي او بیا داعش ته مخه کوي، او یا که د سیمې خلک دي؟ څوک د دوی سره یو ځای کېږي په عمومي صورت کې؟ دغه درې کسان چې ما یاد کړو دوی د طالبانو قومندان، او هغه اکثره خلک چې پرې راټولم وو په دوی کې مختلف کټګوري خلک وو. مثلا غرغریان تښتېدلې فراریان د پاکستان ورسره ولو، یو دوه نیم عرب به هم ورسره ولو. مثلا ویل کېږي چې د تاجکستان خلک د ازبکستان خلک هم ورسره وو. په دغه تنوع سره البته زه داسې احساس کوم چې د القاعدې هغه بقایا چې نور په دې سیمه کې یعنی ډېر نقش هم نه درلود او له اهمیت هم غورځېدلی وو او له نظر نه هم غورځېدلی وو، هغه یو دوی ته ورته سخته بې ادرسه جماعت او تکفیر ډلې دغه یو جزیره وو چې افغانستان. ننګ صاحب، یوه بله پوښتنه. د لرې پرتې ولسوالۍ پر چمن په اړه چې وایي ولسوالۍ داسې یو کس دی چې څو کاله یې پلار هلته ولسوال وو او بیا په ده باندې د بشري جنایتونو تورونه هم لګول شوي، هلته د خپل سري حکومت او د دې مشخص ولسوالۍ په اړه تاسو څه کړي دي تر اوسه پورې صاحب؟ ولسوالۍ د پرچمن له مرکز نه 270 کیلومتره لرې پرته ده. بله، زه د ځمکې لاره بیخي نه لري. یعنی ډېر کلونه کېږي چې هلته ځمکنۍ لاره نسته. په دې ولسوالۍ کې دغه شکایتونه رسېدلي دي، پخواني ولسمشر ته هم رسېدلي و. البته لاس په لاس دلته چې دوی راغلي وو فراه ته خلکو ورکړي وو. د دې سیمې د دې ولسوالۍ په ارتباط باندې موږ اوس کار کوو په منظمه توګه. حیاتي تفتیش، حیاتي د څارنوالۍ او زما سره به د جنایي خلک او څېړونکي هم په دې سفر کې زما سره وي چې زه هلته ځمه په خپله به څېړنه وکړم. دغه شکایتونو ته انشاءالله موږ هر اړخیزه توجه باید وکړو. ډېره زیاته مننه کوو ننګ صاحب. تاسو نه بیا به هم تاسو سره په تماس کې شو. کور مو ودان او په خپلو چارو کې بریالي اوسئ صاحب.